أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. صدق الله العلي العظيم. دا آياتنا دا سورة قاف لمرني آياتنا دي سورة قاف فترتيب كي پنځو سم لمبر صورت تي او په نزول کې څلور دیر شم لمبر صورت تي یان دي دا چې درو دیر صورتونه تر دې صورت مخکې نازل شوی دي څلور دیر شم لمبر دغه صورت نازل شوی دي او دا صورت مکی دی یان تر هجرت مخکې نازل شوی دي آن حضرت صلی الله علیه وسلم لا مدینه منوره ته مهاجر شوی نو چې دا صورت نازل شو. دا صورت پنځه څلوېشت آیاتونه لري څلور رکوع لري. دا چې دا صورت مکی صورت دی مکی صورتونه اکثر داسې دي چې پر دلائلو باندې بنا دي. دلائل دي د الله پر توحید باندې خلق پوهول دي عقل لرونکو ته د داسې شیانو ورپام کول دي چې د لږ عقل لرونکی وي هغه په حقیقت باندې پوه سي خپل الله وپیژني حقیقت وپیژني ځان وپیژني د ځان مسؤلیت وپیژني. ځکه تر هجرت مخکې جهاد لازم نه و. هغه مهال یوازې او یوازې دعوت د دعوت څو مرحلې وې. په لومړۍ مرحله کې دعوت پټ چلېدی مبارکو اصحابانو به د اسلام دعوت و نورو خلکو ته په پټه ورکاوي حتی خپل اسلام به یې هم پټ ساتي. یو څوک چې به یې دین ته رابلی نو د ده چې به ښه باندې اعتماد و په خصوصي ډول به پټ د دعوت لاره ورته چلول د دې لپاره چې دین اسلام ته یې راولي. په ښکاره باندې چا د اسلام نوم نسو یادولی په ښکاره باندې چا د اسلام دعوت نسو کولی. د وخت په تیریدو سره چې د مسلمانانو څه قدرې قوت زیات سو بیا دعوت په ښکاره باندې پیل سو چې پیغمبر علیه السلام ته الله امر وکړي تر هغه امر وروسته بیا دعوت په ښکاره چلېدی. نو دعوت چې چلېدی په دعوت کې یوازې دا خبره وه چې خلک په دلایلو قانع کړل سي په دلایلو باندې حقیقت ورته معلوم سي. د زور خبره منع وه ځکه د مسلمانانو قوت کم و. کله چې آن حضرت صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته مهاجر سو د مسلمانانو قوت زیات سو نو بیا اول دعوت و د دعوت ورپسې جهاد و. نو چون دا صورت تر هجرت مخکې نازل شوی دی د دې صورت په سر کې هم دلائل دي او ډول ډول عقلي دلائل د هغه چا لپاره دي چې هغه عقل لرونکي وي. ځکه الله عز وجل فرمایي قاف دا هم د حروفو متشابهاتو څخه دي. د نورو صورتونو په سر کې د دغسې حروفو اړوند موږ خبره په تکراري ډول کړې ده نو ترجمه یې داسې کېږي قاف الله اعلم بمراده. الله ښه پوهیږي په خپل مراد سره. دا د الله عز وجل او د پیغمبر علیه السلام په مابینځ کې یو رمز دی. ممکن پیغمبر علیه السلام ته الله معنا ښودلې وي خو ټولو انسانانو ته یې د معنا کولو اجازت نسته. والقرآن المجید الله عز وجل فرمایي وایي قسم می دی په قرآن سره چې د لوړې مرتبې کتاب دی چې ای پیغمبره ته موږ دې قوم ته ویرونکي د الله د عذاب څخه لیږلې او و نیکانو خلقو ته زیری ورکوونکي متلیږلې او ای پیغمبره قسم په داسې لوړې مرتبه والا قرآن باندې چې دا قرآن موږ د خلقو د ویرولو لپاره تا ته درکړی دی. ای پیغمبره دا کتاب چې مو تا ته درکړی دی د دې لپاره چې خلقو ته حقیقت وشه او خلق د الهي عذاب څخه وویری. دوی څه کار وکړي چې دا کتاب تا ته درکړل سو تا چې دا کتاب دوی ته ورساوي دوی څه چل وکړي؟ دوی دوې خبرې کولې. یوه خبره یې دا کول چې الله عز وجل پیغمبر موږ ته رالیږي نو خو یو ملائکه به یې رالیږلې وای نو زموږ غوندې انسان الله پیغمبر کړي او په موږ کې چې بیا پیغمبر ګرځوي یو انسان یې ګرځوي نو یو ملائکه به یې هم د ده د تائید دپاره راستولی وای. الله عز وجل د دوی دا خبره رانقلوي او دوهمه خبره د دوی دا رانقلوي چې دوی به دا ویل تا
تعجب خدا دی چې موږ خاورې سو د اډوکی مو په خاورو واورې او دا خاورې مو بیا زره زره سي د باد په ذریعه باندې دا زموږ د وجود خاوره ځینې یو شار ته ولاړه سي ځینې بل شار ته ولاړه سي او ځینې د اوبو سره ګډه سي ځینې د درختو پر پاڼو باندې ولګېږي دغه د انسان وجود چې دغسې زره زره سي په مختلفو سیمو کې وویشل سي آیا دغه انسان به بیا الله را ژوندی کړي دا اجزا به بیا الله را پیدا کړي دا اجزا به د ده څخه ورک سي څنګه به یې پیدا کړي دا یوه یوه زره چې راټولوي او بیا انسان چې جوړوي بیا حساب و کتاب ورسره کړي تا دوې خبرې دی کولې الله عز وجل دا دوې خبرې را نقلوي رد ورباندې کوي بیا نو دلایل ورته وایي چې دا خبرې حق دي الله عز وجل فرمایي بل خبره داسې ده عجبو دی تعجب کوي ان په دې کې جا اچرالهم دی ته منذر ویرونکي منهم د دې د جنس څخه یو انسان رالی لکه دی چې انسانان دي د دې غوندې یو انسان الله عز وجل پیغمبر ورولېږي په دې کې دی تعجب کوي فقال فسوای الکافرون کافران دا سوای ها دا دا کار چې پیغمبر دی انسان وی شیء عجیب دا یو عجیب کار دی پیغمبر باید ملائکه وای یا دا انسان پیغمبر سره یو ملائکه د تایید وای الله عز وجل پیغمبر علی السلام ته فرمایي و ازما دی په دغه لوړه مرتبه لرونکي قرآن باندې قسم می چې دا قرآن تا ته درکول سوی دی ته پیغمبر او د دې د ویرولو لپاره دی مگر دې څه وایي وایه نه یوه خبره دا کوي بله خبره دا کوي اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد اذا متنا آیا کله چې موږ مړه سو وكنا ترابا او موږ خاورې سو ذره ذره سو او دغه د وجود ذرې مو بیا د باد په توسط د دنیا کونج کونج ته ولاړې سي یوه ذره خاوره به د اوبو سره ګډه سوي زما د وجود یوه ذره خاوره به د درختو پر بلګو پرته یي بل زره به خټي سوي په دیوال کې به کار سوي بل زره خاوره به تللي بل شار ته به باد وړي داسې زرې زرې سره راټولول او بیا انسان جن جوړول دا ممکنه ده ذالک دا کار چې دي رجع راګرځول دي بعید چې ډېر لرې را یو ځای کېدل دي یعنی امکان نه لري د عقل لرې خبره ده رجع بعید یعنی دا یوه رجوع ده بعیده ده د عقل څخه د امکان څخه لرې ده دا نسي کېدلی الله عز وجل د دې رد په داسې انداز باندې د دې رد کوي وایي ګوره دوی چې دا خبره کوي چې دا انسان ذره ذره سي دغه ذره ذره انسان بیا الله نسي را یو ځای کولی نو دا خبره به دوی په دوو معناوو کوي یا به یې مقصد دا وي چې دا ذره ذره انسان الله نسي را یو ځای کولی انسان د دې قابل نه دی چې ژوند وکړي دا خبره خو امکان نه لري لکه موږ چې وایو یو څوک په ډبره خبرې نسي کولی ولې په ډبره خبرې نسي کولی ځکه خو ډبره په ځان کې د دې وړتیا نه لري چې خبره وکړي یو انسان په بل انسان خبرې کولی شي ځکه خو انسان د دې طاقت لري چې خبرې وکړي او که ته یو انسان ته ووایه چې ونیسه په ډبره خبرې وکړه دا ممکنه نه ده په دې وجه ممکنه نه ده چې په ډبره کې د خبرو کولو صلاحیت نشته نو دې چې وایي دغه انسانان بیرته نه راژوندي کیږي آیا دا انسانان د ژوند صلاحیت نه لري لکه ډبره چې د خبرو صلاحیت نه لري تا خبره خو د منولو نه ده ځکه خدا اگر د انسانان دیني ویني چا دي خبرې کوي ژوند کوي که انسانانو د ژوند صلاحیت نه درلودی خو اوس به ژوند نه وای پکشه خدای په سترګو ویني چا د انسانان ژوندي دي د دې ورچا انسان لري چې ژوند وکړي او یا به دا مقصد وي چې انسانان ځکه نسي را ژوندي کېدلی چې دا انسان کله وفات سي روح یې د بدنه ووځي او هغه پاته به جسد یې خاورې سي او دا خاورې یې بیا د باد په ذریعه باندې د مځکې په مختلفو ساحو کې وویشل سي لکه مخکې چې مو یادونه وکړل ځینې حصې یې په اوبو ګډې سي ځینې په خټو ګډې سي او ځینې یې په درختو پر پاڼو ولویږي ځینې په فضا کې باد پاوا کړي دوړې پاوا کړي ځینې په څاعانو کې ولویږي دا ذره ذره شیان دا بیا انسان کله راټولولی سي دا ذره ذره شیان به نو بیا الله کله راټول کړي دا څونه لرې خبره ده یو مټ خاوره چې یو څوک راواخلي باد ته یې ورکړي باد یې یوسي دا ذرې نو بیا څوک راټولولی سي یا انسان خو دا کار نسي کولی مګر دې د الله قیاس هم پر انسان کې الله خو داسې نه دی الله عز وجل د دې دا خبره ردي وایي داسې نه ده ګورې دغه انسان چې الله جوړ کړی دی دا یې هم اوس د دنیا د کونج کونج زرو څخه جوړ کړی دی انسان چې ژوند کوي خواړه خوري اوبه څشي کله اوبه دلته څشي کله بیا په تیاره کې ولاړ شي د دنیا په بل کونج کې یو بل مرګ ته ولاړ شي هلته خوراک کوي د هغه خوراک څخه
د دې ملک د خوراک څخه چې دی دلته اوسیږي، دوایه د کوم ملک راځي، دام د ده د وجود د سره ګډیږي، خوراک یې د کوم ملک سره راځي، او همدا ډول اوبه یې د کومه ځایه څخه راځي. دا د انسان د وجود خوراکونه چې د انسان وجود پکښې باقي دي، د دنیا د کنج کنج څخه الله ذرات را جمع کوي، انسان یې چې جوړ کړی دی. او دا لا څه کوي، بلکې د انسان هغه اول څاڅکي نطفه چې انسان ځین جوړ شوی دی، هغه د دنیا د کنج کنج مملکتو څخه، د لرې او د نژدې ځایو څخه خوراکونه د انسان د ضرورت شان را جمع شوي دي. انسان خوړلی دي، د ده پلار خوړلی دي، د هغه په وجود کې قوت پیدا شوی دی. یو څاڅکي نطفه ځینې جوړه شوې ده، بیا دی الله ځینې پیدا کړی دي، بیا چې ده نشونه ما کړې ده، دا هم د مختلفو ذرو څخه دي. دا چې الله عز وجل انسان د مختلفو ذرو څخه پیدا کړی دي، یا د انسان له الله جوړ کړی نو د دې شیانو څخه، دا ټول شیان ذره ذره الله ته معلومه په لوح محفوظ کې لیکلي وه. بیا چې دا شیان ولاړه، د انسان وجود چې جوړ شو هم الله ته معلوم وه. بیا چې دا وجود انسان مړ شو، بیا یې دا وجود بیا ذره ذره سو لرې او ځایو ته ولاړې، هر ځای هر ذره الله ته معلومات ته دي ستا. نو د الله څخه دا شی نه ورکېږي. د الله مقام داسې نه دی لکه د انسان مقام. الله عز وجل دا خبره ردیده دی قد په تحقیق سره. عالم نازم علم ستا، ما په هغه څه باندې تنقص الارض، چې کمی مځکه منهم د دې څخه. څنګه یې کمی؟ دی په خاورو کې کښېږدي، جسد یې خاورې سي، دا جسد دا جسده څخه زرې زرې الوزي یوې خوا او بلې خوا ته، اخر کې د دوی وجود ټول له منځه ولاړ سي. دا مځکه چې د دوی څخه کم شیان کمیي، ټوټې ځینې جلا کوي، بیا یوې خوا او بلې خوا ته ځي. الله وایي پر دې باندې زموږ علم ستا یوازې اوس دا څه کوي، بلکې د پخوا څخه ملا و. عندنا په نیز موږ کتاب، یو کتاب د حافظ زیات ساتونکي، د زرې زرې معلومات پکښې لیکلی دي چې لوح محفوظ دی. الله عز وجل فرمایي وایي دا خو حقیقت دی. دوی بدبختان څنګه کوي؟ بل خبره داسې ده، کذبو، دوی نسبت ته درواغو کوي. بالحق، په حق سره لما هر کله جا چې راسي هم دوی ته، حق چې ورته راسي بس دی انکار ځینې کوي، درواغ یې بولي. په هم پس دی چې دی په امر، په یو امر کې دی مریج چې ملتبس پوشیده دی، شکمن حالت دی، گمراه کن دی. د گمراه کن تفسیر یې هم شته او د پوشیده تفسیر یې هم شته. دوی په شک کې دي، کله کله وایي موږ نه ژوندي کېږو، کله الله نه مني، کله پیغمبر درواغجن بولي نعوذ بالله، کله قرآن د الله کلام نه بولي، کله تر مرګ وروسته بیرته ژوندون حق نه بولي. تاسې په شک کې دي، کله یوې خواته فکر ولاړ سي، کله بلې خواته، کله بلې خواته. دا د دوی حال دی. اوس الله عز وجل دلایل دوی ته فرمایي، وایي دا بدبختان چې لږ عقل والایي، هغه باید فکر وکړي، حقیقت ځان ته معلوم کړي. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. آیا دغه انسان و اسمانو ته نه ګوري؟ موږ څومره لوړ پیدا کړی دي، او څومره مو شایسته کړی دي په ستورو باندې، او دومره لوی اسمان مو جوړ کړی دي. دا یو چت دی، په زرګونه کلونه کېږي په دې چت کې څه خم وکړه چې نه ده پیدا شوی. هر منزل چې انسانان جوړ کړي، کله کله سوری سي، کله چاکونه وکړي، کله ونړېږي. دا یو داسې عظیم اسمان الله پیدا کړی دی چې هیڅ کج و پیش سوری دا نه لري. افلم ینظرو، آیا فس دوی نه ګوري؟ الی السماء، و اسمان ته، فوقهم، چې د پاسه د دوی دي. کیف بنیناها، پس څنګه موږ د اسمان جوړ کړی دی؟ وزیناها، او څنګه مو د اسمان شایسته کړی دی په ستورو باندې؟ وما نست لها، دی اسمان لره من فروج، څه پرجه، څه سوری هم پکښې نسته، څه چاک هم پکښې نسته. آیا دا انسان و اسمانو ته نه ګوري؟ و سړي ته دا فکر پیدا کېږي چې موږ د اسمان ته ګورو، دا شنه رڼا دا اسمان دی؟ یا تحقیق دا دی چې دغه شین رنګ دا د اسمان رنګ نه دی؟ اسمان و آخواته دی، اسمان ډېر لرې دی، د انسان نظر نشي ورسېدلی. او داسې انسانان هم دا وایي، دغه شین رنګ چې تاسو ګوري دا د اوبو رنګ دی. کله چې اوبه باندې لمر برابر سي، او دغه هوا فضا صافه او دا انعکاس وکړي، دغه د اوبو شین رنګ دا لکه یو انداره چې اوبو ته ونیسي، هغه انداره تکه شنه سي. دا پاکه او صفا فضا چې ده، دا د دې دریابونو انعکاس د دې رنګ کړی دی، دا د اوبو رنګ دی چې پر فضا باندې معلومیږي. نو اوس سړي ته دا سوال پیدا کېږي چې دا رنگ چې موږ ورته ګورو، دا شین رنگ دا د اسمان نه دی، دا د اوبو رنگ دی، یا د فضا رنگ دی، دا د لمر د وړانګو او د اوبو
یا د انعکاس څخه د دې اوبو د رنګ دی. نو الله عز وجل موږ ته څنګه فرمایي افلم ینظرو الى السماء، دوی و اسمان ته نه ګوري؟ نو موږ خو اسمان نه وینو، څنګه ورته وګورو؟ نو تفسیر لیکلی دی چې د دې څخه بصیرت علمي او عقلي مراد دی. آیا دوی په خپل عقل او فکر باندې د اسمان و طرف ته نه ګوري چې د دې فضا و آخوا ته یو اسمان ستا، یو چت ستا؟ هغه چا پیدا کړی دی؟ الله پیدا کړی دی، هغه یې شایسته کړی دی په ستورو باندې. او داسې چت دی چې د هغه هیڅ سوری او هیڅ کجی و پیشه پکښې نشته. او والارض مددناها، والارض مځکه مددناها، موږ غوړولې ده هاده مځکه. والقینا، او موږ غورځولې دي پیها په دې مځکه کې رواسي غرونه. وانبتنا، موږ شنه کړي دي پیها په دې مځکه کې من کل زوج بهیج، د هر قسمه شایسته شایسته شیانو څخه په مځکه کې چې الله څومره شنې ګیاوې پیدا کړي دي. داسې عجیبې درختي، داسې عجیب ګلان، کله کله انسان ورته وګوري حق پق حیران سي چې د الله څومره قدرت دی. دا هر شپه چې تیریږي، سهار چې پر مخ د مځکې څومره ګلان راشنه کېږي، دا ګلان په څومره شایست کې وي، څومره تر و تازه یې، څومره خوشبویه یې وي، څومره ډېر رنګونه پکښې یي. ستاسو په فکر دا که چېرې انسانانو دا دومره ګلان په هر ملک په بلیونونو ګلان او په بلیونونو رنګونه او ډولونه د الله پیدا کړي، دا که چېرې انسانانو جوړولی، نو د دې لپاره به څومره تیل مصرفېدلی، څومره کارګر به مصرفېدلی، څومره رنګونه به وایي، څه کونو فساد به وایي. ایله پر غرو پر دښتو باندې هم الله دا ګلان شنه کوي، په کورو کې هم شنه کوي، پر دښتو یې هم شنه کوي، او په بنګلو باغو کې هم شنه کوي. حیران انسان ورته پاتې شي چې د هره شپه څومره کار کېږي. نه استازی شته، نه کارخانه شته، نه تیل شته، نه ماشین شته. دا شایسته شایسته شیان په دې مځکه کې چا پیدا کړي دي؟ الله پیدا کړي دي. نو انسان چې ورته ګوري، په دې فکر به نه ورته ګوري چې دا څومره ښه ګل دي، دا به وایي چې دا څومره عجیب ذات پیدا کړي دي، څومره شایسته جوړ کړي دي، دا چا جوړ کړي دي؟ په خالق کې دې فکر وکړي. نو بیا به انسان خپل مسؤلیت وپیژني. او که یوازې به دا شنو شیان ته اک پک حیران تللي، دا فکر شیطان ورباندې بند کړي چې خالق یې پیدا کړ، چا جوړ کړي دي؟ د کار شوالی دا د خالق د شوالی نمایندګي کوي. د کار شوالی دا نمایندګي د خالق د شوالی کوي. څومره چې کار شوي، هغومره خلک و هغه د خالق هغه جوړوونکي ته فکر کوي. کله چې یو ځای ورسي، یو چا یو ډېر ښه تعمیر جوړ کړي، نو هر سړی چې راسي ورته وګوري، داسې نه وایي چې دا تعمیر څنګه د اسمانه شایسته نازل شوی دی. وایي سبحان الله، پر ګوتو دې برکت چې څومره شایسته کار یې کړی دی. هغه جوړوونکی دلی دلی نه دی، البته ورسره محبت ایسي چې دا څومره شایسته کمال دی. که چا یو بل عجیب شایسته شی جوړ کړی دی، سی دا فکر ورته پیدا سي چې سبحان الله، دا څومره کمالداره انسان دی، څومره ښه شی جوړ کړی دی. د انسان سره خدا وایي، مګر بدبختي دا ده چې الله څومره شایسته شیان پیدا کړي، دا نه وایي سبحان الله څومره حاکم ذات دی، څومره کمالداره ذات دی، او څومره بې مثاله ذات دی، څومره عجب شی بلا اسباب و بلا وسائل جوړ کړی دی. دا فکر انسان نه کوي. الله عز وجل انسانانو ته فرمایي، وای تاسو دې ته نه ګوري چې الله څنګه شایسته شیان پیدا کړي؟ خالق په دې نه سي پیدا کولی. دا شیان چې دي تبصرة عبرت دي و ذکرا پند دي لکل عبد، هر بنده لره منیب چې رجوع کوونکی د الله ولوري ته. او څوک چې شیطان د لارې بدرا کړي، د هغه دپاره نو بیا شی نشته. او دا خبره ده، ونزلنا، موږ نازلې کړي دي، من السماء، د اسمان د لوري څخه، ما ان اوبه مبارکن، مبارکی برکت لرونکی، داسې برکت لرونکی اوبه دي. فانبتنا، پس موږ راشنه کول کوو بی په دې اوبو سره، جنات، باغونه، وحب الحصید، او هغه دانې چې ریبل کېږي. دا د برکت ته ډکې اوبه دي. دا که چیرې سړی لږ عقل او فکر وکړي، د الله تعالی عجیب نظام دی. دا غرونه چې الله پیدا کړي دي، مخکې په یادونه وسوله چې په دې مځکه کې الله غرونه پیدا کړي. دا غرونه سره د دې چې دا مځکه الله برقراره په ساتلې ده، دا غرونه د دې مځکې لپاره حوزونه الله جوړ کړي دي. یو داسې عجیب نظام د دې مځکې الله جوړ کړی دی، پر دې غرو باندې واورې کېږي، خلک حوزو ته دیوالونه جوړوي. الله عز وجل بلا دیواله حوزونه جوړ کړي دي. د غرو پر سرو باندې نه دیوال لري، نه راتویږي، نه بهیږي. پر دې غرو باندې چې کله واورې وسي، دې غرو ته دننه الله عز وجل په دا مځکه کې رګونه پیدا کړي دي. دا رګونه لکه د انسان د وجود رګونه، بیا په دې ټوله مځکه کې نشر شوي دي. او دا هر رګ
د الله عز وجل په امر سره خپل لاک لري. لاک اڅه دي کله چې باران ور باندې وسی بس دغه رګونه د مځکو څخه اوبه راکش کړي، د غرو څخه اوبه راکش کړي، کاریزونه هم اوبه وکړي، څاان هم اوبه وکړي، او برمې هم اوبه وکړي، ولې هم وبهیږي. داسې نه دی چې دا باران نه وسي دا اوبه نو په دې مځکه ننوځي هلته دننه اوبه ډېرې سي، داسې نه ده. دغه اوبه خو چې وسي تاسو وګورئ خو دونه نیم متر قدر دانه ننوتلی یا یو متر ننوتلی، اخواته خو نو اوبه نه ورځي، نو څاته خو اوبه نه ورننوځي چې څا اوبه وکړي، او برمې ته خو اوبه نه ورننوځي چې برما اوبه وکړي. دا د الله تعالی نظام داسې جوړ دی چې د دې غرو څخه دا رګونه چې په مځکه کې راغلي دي باران چې وسي دا باران دا لکه یو لاک چې خلاص سي په یو ډول اثر باندې راکش کړي، دا اوبه چانو ته هم راسي، برمو ته هم راسي، دا هغه رګونه وي، دا هغه غرونه وي، البته په څاکې اوبه نشته چې باران ورباندې اوس اوبه راکش کړي. دا د الله تعالی نظام دی، داسې یو برکت لرونکي اوبه دي. دا اوبه چې اوسي ظاهرا کښت ته یو فصل قدر اوبه ورکړي، مګر په رګونو کې هغه اوبه راکش کړي، څاان ډکي، کاریزونه ډکي، برمې ډکي. دا د الله تعالی نظام دی. ونزلنا موږ نازل کړي دي من السماء د اسمانه څخه ماءً اوبه مبارکا برکت لرونکي، فانبتنا پس موږ راشنه کول کو بیه په دې اوبو سره جنات باغونه، وحب الحصید او هغه دانې چې ریبل کېږي، والنخل او موږ درختي باسقات وجدي وجدي د خورما و درختي. دا موږ په دې اوبو سره راژوندي کوو، په دې اوبو سره راشنې کوو. لها دې درختو لره طلع غنچی دي نغدي گنی غنچه، گنی غنچه دا درختی دا په دې اوبو سره راشنې سي چې دا باران نه کاریزوم وچ ما برما هم وچ سي واله هم وچ سي نو دا ټول شان وچ سي. نو دا وجدي وجدي درختی دا وچ کله چې باران وسی په دې باران سره دا ټول درختی اوبو سی دا دی هاگ غنچه دا خورماو گنه گنه غنچه تا پا دی اوبو پیدا کیش، پا دی باران پیدا کیش. او دا شیان چه دی دا انسانان دا سی بی فکر دی رزقن للعباد، دا رزق دا بندگانو لپار دی. و احیینا او مج رجوندی کول کو بی پا دی اوبو سر بلدتن میتا، هاگ شار چ ملوی مل شار چې نه ترکاری پکشی وي، نه باغ پکشی، او نه شنکی یا پکشی، نه غنم وربش پکشی وي، نه جواری پکشی. دا باران چې پر وورول سي دا شار را ژوندی سي، خوراکونه پکشی پیدا سي، شایسته سي، هوا یې صافه سي. دا درختی یوازې دا نه مانا چې خلکو ته میوې ورکوي، دا درختی هوا هم صفا صفا کوي او د خلکو صحت هم ګټه ده. نو دا مل شار الله وایي په دې باران موږ را ژوندی کړو، انسانان یې ژوند وکړي، انسانان یې رزق پیدا کړي، درختی میوه وکی، درختی آواز صاف وکی، ژوند خوش سی، صحت پیدا سی. دا کار څوک کوي؟ الله یې کوي. په څه شي کوي؟ په دې باران کوي. کذالک الخروج په دغه ډول سره راوتل دي د الله عز وجل د نعمتونو، او په دغه ډول سره راوتل دي د الله عز وجل د لورې څخه د رزقونو. الله عز وجل ورپسې دې ته مثالونه فرمایي، وایي دا خو د الله عز وجل د لورې څخه نعمتونه وه. نو تاسو غوندې خو نور انسانان هم تیر سوي دي، د نوح علیه السلام قوم، صالح علیه السلام قوم، د هود علیه السلام قوم، هغو ته هم دغسې حقیقت معلوم سو، هغو ایمان نه راوړي، حقیقت ته تسلیم نه سو، د هغو انجام څه سو؟ کذبت نسبت ته درواغو کړی دي قبلهم مخکې تر دغه بدبختو انسانانو، چې اوس د دې دومره دلایلو سره الله نه پیژني. قوم نوح، قوم د نوح علیه السلام هم نسبت ته درواغ وکړي، الله په کار طوفان هلاک کړل. و اصحاب الرس خاوندان د څا، د څا خاوندان څوک وه؟ د څا خاوندان دا د صالح علیه السلام قوم، د صالح علیه السلام قوم چې هلاک سو، نو څک څلور زره کسان وو چې هغو ایمان راوړی وو، دا د صالح علیه السلام سره یو ځای د دې شاره څخه ولاړه، یو ځای یې واړول، په هغه ځای کې څاوو، دا څا څخه یې استفاده کول. کله چې هغه ځای ته ورغلل، په هغه ځای کې گزاره وکړل، صالح علیه السلام چې وفات سو، د دغه څلور زرو کسانو راتلونکي نسل چې پیدا سو هغه ګمراهان سوه، په بدپرستۍ اخته سوه. د بدپرستۍ څخه وروسته الله یو پیغمبر پکښې ولیږئ، دی هغه پیغمبر وواشه، الله عز وجل عذاب ورباندې راوستي. نو د دغه یادونه الله عز وجل کوي، وایي قوم د نوح علیه السلام موږ هلاکي، اصحاب الرس د څا خاوندان دا موږ هلاک کړل، و سمود سمودیان مو هلاک کړل. د صالح علیه السلام قوم څوک وه؟ سمودیان وه، هغه مو هلاک کړل. د دې صفات شونې کسان چې مسلمانان وه او راتلونکي نسل یې کافران سوه، هغه مو هلاک کړل. و عاد او عادیان چې ډېر قوت والا و جګ او غټ خلق وه، میوو و تجارتو و پیسو والا وه، هغه مو په طوفان هلاک کړل. و فرعون او فرعون مو هلاک کړي، فرعون او د ده قوم چې
بیخی زیاد طاقت و قدرت ادرلو دی حتی در دیر قوت و طاقت و در غرور پا واجه پیراون در خدایی دعوه کرده و و اخوان و لوت او رون دلوت علیه السلام یعنی دلوت علیه السلام قوم دا محلاقیم زکم و چپاور باندی واره ول و اصحاب الایکتی او حق خواندان در گرن و درخت و ایکا دا جنگلی سمی تویل کیش دا یو قوم چی پا یو جنگلی سیما که الله پیدا کردی و گرنی درختی وی او الله عز و جل شعیب علیه السلام پیغمبر رو تلیه جلی و نو دی ایمان نراوری الله عذاب رو بندی راوست و قوم تبعین او د تبع قوم د تبع قوم تفسیلی کسه د سورت دخان پا و دیرشم لمبر آیات که مجوه کرد پی و درکی الله یو قوم پیدا کردی و او د تبع داد دی دا باچهان و لقب و تفسیل ایالت تیرس الله عز و جل حلاک را لاغلوی بند و بوی وربانی رایلا که طول ای پناه پناه کرل تو با قوم تنو الله دست امتیازات رو کری و چی انسان اوس حیران رو تپاتیش پا طول غطلوی درکی قماشی نوی مار لرم نو پیترتی الله نو پکش پیدا کری حتی چه مسافر بوار علی سپوژی بوار سرای اغل علت و جل که دل او چنگ میوی وی چه علت تفصیل تیر سو دا الله حلاک رل کلون دا ټول چې و کذ دبر الرسل دی تکذیب در رسولانو وکي در رسولانو خبرې یې نه منلې فحق فالثابت سوعید دا الله وعده د عذاب دا ور باندې ثابت ته سو په دنیا کې عذاب ور باندې رالی په آخرت کې به هم عذاب وي او کدا انسانان دا فکر کوي چې دا خو مې ومنله چې رښتیا هم الله عز وجل علم لري دا دومره ډېر کارونه چې کولی شي دا کوچنی انسان هم راژوندی کولی شي وګوره دا کارونه چې اوس یو لږ عقل والای چ الله باران اوری د باران کې څومره ډیر کارونه دي لمر راخیږي څومره ډیر کارونه دي پکشي او دا دومره غرونه پیدا کړی دي اسمانونه پیدا کړی دي نو دا کښنه انسان الله نه څه پیدا کوله دا خو د انسان چې لږ عقل والای د سیدا خبر حضرت تلویر چې دا کار یقینا کوله ش نو کېدای شي شیطان دا وسوسه ورواچی چې الله خو یې کوله سی دا دومره د لایل می واوریدل نو الله په دې دونو کارونه ستړي سوی دا کار باندې څه کولای الله عز وجل ده خبری رد افعیننا آیا پس مجستری کیجو بالخلق الاول پا اول پیدایش سر پا اول پیدایش سر نمجستری سو چه دا کار مجبسو کواله الا ایت کل اللہ تستریا نرازی دا عیب دی اللہ دا هر عیب فاک بل خبر داد هم دی چی دی پی لبسن پا پوش دی گلوی کی دی پا ناصر گنتیا کی دی من خلق جدید دا نوی پیدایش سخه ولقد خلقنا الانسان و نعلم ما نوسوس به نفسه ونحر اقرب الیه من حبل الورید پدې پسې درو آیاتو کې الله جل جلاله یو بل خبره کوي هغه دا چې دا ثابت اسو چې الله عز وجل خالق و مالک دی دا ثابت اسو چې الله عز وجل دا کار بیخي کولای شي نو الله عز وجل حتما قیامت قائمی دا خلق را پاسي د دې خلکو سره حساب کوي دا خبره ثابته ده دا دومره کارونه چې کولای شي لږ عقل والا لا دا فیصله کوي چې یقینا الله قیامت قائمولی شي نو د قیامت قائمولو لپاره یو شي ته ضرورت شته ځکه په قیامت کې خو حساب د هر سړي سره د عمل کیږي نو د دې خلکو اعمال به معلوم وي که د یو چا په اړه معلومات نه وي چې دې نیخ عمل کړی دي که بد عمل کړی دي نو فیصله به څنګه ورباندې وسي د دې دپاره الله عز وجل انسانانو ته په دنیا کې اعلان کړي وایي تاسو فکر وکړئ غور وکړئ الله عز وجل تاسو ته تر حبل الورید تر دې شارګو نږدې دي د انسان په وجود کې دوه ډوله شارک دي په طبي اصطلاح باندې یو ورید دا یو شارک دی چې د ځیګره څخه وینه اخري و ټول وجود ته رسي دا ورید بولي او یو بل رقم رګ دی چې هغه د زړه څخه سرچینه اخلي یا هم د ځیګره څخه سرچینه اخلي باریک رګونه دي چې شریانونه ورته وایي دا شریان بیا په طبي اصطلاح کې روح لیږدوي د انسان وجود وجود زرې زرې ته کله چې شریان پریسي دا ډیر ژر انسان ته مرګ راولي دلته الله عز وجل و انسانانو ته فرمایي وایي تاسو ته الله تر حبل الورید نږدې دي د دې مقصد خو دا دی چې د الله ملائکې تاسو ته دومره نږدې دي لکه دا ستاسو شارک چې د ستاسو په وجود کې دی دا ستاسو د وجود جز دی دا ملائکې دومره در نږدې دي چې ستاسو د وجود بیخي جز دی ستاسو په هر حال د الله خبر دی د الله استازی دی یو تفسیر دا دی یو تفسیر دا دی چې یا خپل د الله علم تاسو ته دومره نږدې دی ستاسو دغه شریانونه او رګونه ته په دې سره ژوند کوي یا هغه د زړه بړاس او د زړه حالات چې د انسان د زړه د یوې خوا او بلې خوا د دې فکر پکوي تر دې الله ډېر د نږدې دی یعنی ستا په زړه کې چې څه ملحوظ کېږي تر هغه مخکې له الله په خبر دی چې ستا په زړه کې اوس دا فکر پیدا کېږي نو چې د الله دومره علم وي ستا په ژوندانه کې
چې په زړه کې مازې ته یوه خبره کوې تر هغه مخکې له الله خبر دی چې ستا په زړه کې دا خبره پیښیږي. او همدا ډول الله جل جلاله تا ته دوې ملایکې راستولي دي چې یوه پر رسته اړخ ته یوه پر چپه اړخ باندې ده. دا رسته اړخ ملایک ستا نیک اعمال کي، د چپه اړخ ملایک دي بد اعمال کي. او ستا هره خبره چې ستا د خولې څخه وځي هغه ثبتیږي. نو بیا خو ستا پراپر معلومات سه د قیامت ورځ که قایم سو ستا سره ډېر ښه حساب کېدلی سي. ستا په اړه خو ټول معلومات سته، که دې ښه اعمال دي که دې بد اعمال دي ټول لیکل سوي دي. ته دا فکر مه کوه چې ومنم قیامت به راسي، په هغه ورځ به نو زما په اعمالو څوک خبرې چې ما ښه کار کړی دی که مې بد کار کړی. یا د الله بادشاهي داسې نه ده لکه د دنیا د باچهانو ده چې مجرم و نامجرم نه سره پېژني. الله عز وجل ته ذره ذره علم شته، ځکه الله عز وجل فرمایي ولا خامخا قد په تحقیق سره خلق ناموږ پیدا کړی دي، الانسان انسان مو پیدا کړی دي. ونعلم موږ علم لرو، او موږ علم لرو ما توسوس به نفسه، هغه څه چې وسوسه اچي دته په هغه سره نفس دده، د ده په نفس او د ده په زړه کې چې یو څه وسوسه یو څه خبره لویږي په هغه باندې موږ علم لرو. ونحن موږ چې یو اقرب نږدې یو الیه و دته من حبل الورید، تر هغه شارک د غاړي چې مراد تفسیر شریان ځینې اخیستی دي، ځکه مراد دلته هغه وسوسې هغه حالات دي. یعنې په قرب علمي سره موږ د علم له نگاه څخه موږ ده ته دومره نږدې یو چې د ده د وجود تر جز له هم زیات موږ ورنږدې یو. اذا هغه وخت یتلقى المتلقیان، چې ورسره ملاقات شي دوه ملاقات کوونکي، عن الیمین د رسته اړخه څخه و عن الشمال د چپه اړخه څخه قعید ناست وي. دا هر یو د رسته اړخه څخه یې هم یو ملایکه ناسته ده، د چپه اړخه څخه هم یو ملایکه ناسته ده. دا د رسته اړخ ملایکه د ده نیک اعمال لیکي، د چپه اړخ ملایکه د ده بد اعمال لیکي، ذره ذره عمل لیکي. البته الله عز وجل رحیم ذات دی، رحم یې ډېر دی. دغه نیکه ملایکه دا درسته اړخ ملایکه چې اعمال لیکي نیک اعمال، دا اعمال چې دا مازې ده تر سره کوي دستي په دستي لیکي. او هغه د چپه اړخ ملایکه هغه نیکه ملایکه چې د ده بد اعمال لیکي، هغه چې کله ده یو بد عمل وکړي هغه چې قلم ورباندې راواخلي دا رسته د اړخ ملایکه ورته وایي ته یاداش که لیکای مه. نو دی چې کله دا شی یاداش کې لیکي یا نه وایي ته صبر ورته وکړه، که ده توبه وکښله لیکای مه، که توبه نه ویستل بیا یې ولیکه. همدا وجه د علما کرام فرمایي وایي که د چا څه خطا وسي باید ژر توبه وباسي، بیخي ملایکه نه لیکي، که ده توبه ویستل بس بیا نه لیکي، که توبه ونه ایستل نو ویې لیکي. او همدا ډول دی چې هره خبره کوي هغه ثبتیږي. ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید، ما یلفظ تلفظ نه کوي انسان من قول یو وینا الا خو بیا وي لديه پنیز دده رقیب یو ساتون کی وی عتید ثبتون کی دده خبرو. اره خبره دی ریکارډیش په دې اړه باندې تفسیر لیکوم کو څه خبره کړی ده. بعضی وایي چې اره خبرې څخه مقصد دا دی چې یوازې د خیر او د شر خبرې لیکل کیږي، د خیر خبر هم لیکل کیږي د شر خبره هم لیکل کیږي. او که چیرې دغه نورې خبرې چې دي چې نه د خیر دي نه د شر دي دا نه ثبتیږي، یو تفسیر دا دی. بل تفسیر دا دی چې ټولې خبرې لیکل کیږي، که د خیر دي که د شر دي، که بې خیر و بې شر دي. د پنج شنبې په ورځ باندې بیا د ده دا ټول ریکارډ راخیستل کیږي، د خیر خبرې په عملنامه کې ثبتیږي او د شر خبرې هم په عملنامه کې په بدو اعمالو کې ثبتیږي. دا نورې خبرې چې نه خیر پکې شي نه شر پکې شي دا بیرته خرابیږي. او همدا وجه ده چې علما کرامو په دې باندې ډېر ټینګار کړی دی چې تاسو کوشش وکړئ ژبه دا وساتئ. نه هیڅ عبادت دا د ژبې چوپتیا ده. د حضرت عیسی علیه السلام د ویناو څخه نزهة المجالس را نقل کړی دی چې نه هیڅ عبادت دا د ژبې چوپتیا ده. پیغمبر علیه السلام فرمایي وایي ډېر وخت به سړی یو خبره یو کوچنۍ د خیر خبره وکړي دی به یې معمولي وګڼي، مګر هغه به دومره غټه خبره وي چې د هغه څخه به غرونه غرونه خیر جوړ شوی. او کله به دی د شر یو معمولي غوندې خبره وکړي دی به یې معمولي وګڼي، د هغه څخه به دومره لوی شر جوړ شوی چې غرونه غرونه شر به په ده پسې لیکل شوی. نو ښه دا ده چې چوپ هغه وخت خبره کوه چې ضرورت وي، چې ضرورت نه وي خبره مه کوه. او که دې خبره کول د خیر خبره کوه، د شر خبره مه کوه. خصوصا داسې خبره مه کوه چې د چا زړه په ازاریږي، غیبت تر خولې مه راباسه. او هغه خبره چې شک پکې شي هر څه چې واورې مه وایه، عبس وخت مه تېروه، که کوې د خیر خبره وکړه. سبحانک اللهم اشهد ان لا اله الا انت.